बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 9 केमिस्ट्री दा اولنې چپټر دی क्लास 9 केमिस्ट्री کې په دې کې یو پرابلم دی چې how many atoms of each element د هر یو element څومره اټمونه are present موجود دي in one formula unit په یو فارمولا یونټ کې of each of the following compound چې کوئی compound کوم دي تاسو لیکم مونږ له compound ناکلی د هغه کمپاوند موږ له فارمولا یونټ راکړلې بیا به د فارمولا یونټ کې چې د الیمنت دي او بیا وي د دغه الیمنت کې زموږ سره سونا اټمونه چې دي هغه موجود دي اولنې موږ له راکړلې Hg 2Cl2 وس دا یو کمپاوند دی موږ له راکړلې دا یو فارمولا یونټ دی نو په دې کې سونه اټمونه چې دي هغه موجود دي دا خو بالکل آسان دی کوی د مرکری د زوم سره هایدروجن د دې بخانه نوم دی نو اسپیټل کې تاسو ولیکئ چې Hg د زوم سره سونه دی د زوم سره دی 2 کلورین متا تاسو ولیکئ نو کلورین زوم سره سونه دی 2 دا د دې انسر شو ټیک شو ها بیا زوم سره دویمه چې دی دویمه موږ راکړل NH4 د تاسو کتاب وګورئ تاسو په کتاب کې چې دی هغه شته 2PO4 اوس په دې کې زموږ سره الیمنټس ډېر شي دي 1 2 3 4 5 خو په دې الیمنټس کې زموږ سره د اټمونو څو دي نو ول موږ نایټروجن نه والو نایټروجن دلته کې زموږ سره سونه دی 1 دی دا چې 1 دی سبسکرپټ چې نشته هایدروجن څو دي نو هایدروجن څلور دادي او 2 دادي نو دا زموږ سره څو شو شپږ شو ها فاسفورس زموږ سره څو دي دلته کې زموږ سره سره یو دی اکسیجن څو دي اکسیجن چې دي ناغه دي سالو ټیک شو ها بیا زموږ سره درېمه زموږ سره دی MgCl2 اوس په دې کې اټمونه څو دي نو څه کوي Mg چې دی دا زموږ سره بالکل یوازې دی نو Mg is equal to 1 میګنیشیم کلورین زموږ سره څو دي کلورین موږ له سورا کړلې 2 ټیک شو بیا زموږ سره دی لکه ګوره دا 2 دی سره دی مطلب دی 2 دا Mg دی دلته کې د سره هیڅ نشته موږ ته سبسکرپټ وایو دا یوازې دی مطلب دا یو شو سلورمنه موږ له سو راکړل سلورمنه راکړل NH4OH نو څه کوي نایټروجن سره څو دي نایټروجن سره دی از ایکوال ټو 1 هایدروجن څو دي هایدروجن سلور دادي او دلته کې یو دادي دا یوازې ملي هایدروجن یو دادي او یو دادي هایدروجن لکه سلور دی لکه یو دی هایدروجن څو دي 5 دي اکسیجن څو دي اکسیجن چې بالکل یوازې دی دلته موږ ولیکو 1 ټیک شو نو دا د دې جوابونه نو په دې پرابلم کې زموږ غوښتو چې how many atoms of each element د هر یو الیمنٹ سونه اټمونه موجود دي په فارمولا یونټ کې کم کمپاوند چې موږ راکړلی نو د هر یو الیمنٹ دونه اټمونه چې دي هغه موجود دي دا تاسو په کتاب کې ګورئ تاسو لري درکړلی نو دا د دې جوابونه دي زه امید کوم چې تاسو پوه شئ نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ ثانک یو ډیر مننه